یا ځکه وایي چې ځکه په دې حال کې مور ولیدلم راته به وجاړي سنبال مې ساتي زه یو شي تاریان کړی نه یم د بچو پلار شومه خو خیال مې ساتي سخته کې هم د چا په کار رانلو سپېره غربت مې دی کنګال مې ساتي د ورځې نه وي او د شپې راوځي ستا د یادونو قافلې راوځي چې ستا خطونه به پراته وو پکې د هغې جیب نه اوس تسبیح راوځي د مازدیګر ټیکه زما سره ده شیخان خبر کړی چې د شپې راوځي خلک زما د بزرګۍ قایل شو د یار په مخ باندې دانې راوځي د شرافت ثبوت دا بس دی که نه ښکلي زمونږ په بهانې راوځي چا چې به درس د زندګۍ ورکوو اوس هغه هم له میکدې راوځي د خپل ارمان په مرۍ غلی شومه ستا د کوڅې نه قافلې راوځي دا تا ته چې څنګه ښکارم داسې یم نه ګورې ښه ته لاړې خو زه در پسې مرم نه ګورې ښه او ته مه راځه خو زه د انتظار کوم جانانه باران اوري لمده شومه خو زم نه ګورې ښه یو ته یې چې هر لفظ دې د زړه په دیوال لیکم نور زه دومره خبرې د چاوړم نه ګورې ښه او یوه لپه دعا کې اسمان راونغښتو په سترګو کې شیبې شیبې باران راونغښتو چا ونه لیدو پټې راله راکه ویل دا خرڅ کا زما په زوړ رومال کې پیزوان راونغښتو د جیب نه مې خبر شو چې جنا صاحب پکې نشته نو درې حصې یارانو رانه ځان راونغښتو زما دې دومره مینې ته یې ونه کتل لاړو یوې غلط فهمۍ رانه جانان راونغښتو په یو ځل نه په څو ځله مې لیدلی مرګې تا خو د ژوند په هره لار راته کرلی مرګې د پښتون مینه د ظالمه په دې نه کمیږي زه چې پیدا شوم ما د ځان سره راوړی مرګې موږ نه جانان پرېږدو او نه د جانان لاره پرېږدو قمقلو موږ ته که په سر چا ودرولی مرګې زما دشمن دومره نر نه دی چې ژوندی به ګرځي زما نه مخکې یې په ځان پورې تړلی مرګې موږ د بابا د خیال او فکر لیوني یو داسې موږ خو د خدای نه په دې لارو کې غوښتلی مرګې نامې ته وایه په اوقات کې اوسه غازي ته وایه په اوقات کې اوسه د هواګانو مستقل یاره ده ډیوې ته وایه په اوقات کې اوسه هغه زما په خاطر تاله راشي تنبې ته وایه په اوقات کې اوسه د ښایستونو کیسه خړې خاورې هغې ته وایه په اوقات کې اوسه درمان ستا په تحلس شته کېږي مقطع ته وایه په اوقات کې اوسه ما برباد پرېږدوه آباد ځان پسې ټول ولیکه مور او پلار ماله را جایداد ځان پسې ټول ولیکه ماله خو امن را چې ژوند وکمه سا واخلمه دا معتبر اسلام آباد ځان پسې ټول ولیکه او درې به ته دغه شعرونه وویمه چې خدایه چې زمونږ د وصال شپه به په جنت کې وي دلته چې زمانه شو هغه به په جنت کې وي خدایه دا تورسرې خو غربت سرتوره کړې ده خدایه د دې پیغلې لوپټه به په جنت کې وي او خدایه زمونږ خلک ورته دلته محبت وایي خدایه داسې ښکلې حادثه به په جنت کې وي او خدایه چې جنګونه چا پایدې دپاره کړي دي خدایه د هغوی په مخ ټاپه به په جنت کې وي
خدای د ساقي د لاس شراب چې دی حرام په من خدای د ګلمخو میکده په جنت کې وي خدایا په غریب سړی خو تیر شوي تودې سړی خدایا په غریب سړی خو تیر شوي تودې سړی خدای د غریب سړی روجه په جنت کې وي د خپل ضمیر ته ملامت یم ما په سبلنګ کانې وکړلې سبې غیرت باندې واوړېدم صد کمزاتو یارانې مې وکړې اول خان ارمان وی چې بنیر د پیر بابا نستا د مخه مالیدلې بنیر د پیر بابا نستا د مخه مالیدلې زه دلته یو هندولا تعویذونو له راتلم یاري څه لیونتوب وي دغه مخکې جومات نه دی د کلي نه بدلته کې منځونو له راتلم سلامونه ملګرو ستاسو ملګری نیازه خان یم او شپه ده خاموشي ده دغه د غرونو لمنې دي د بنیر غرونه دي دلته ګرانو ملګرو یو بنډار را جوړ کړی و په دغې کې به تاسو شعرونه هم اورېدلي وي منیر هم واورېدو درمان هم واورېدو مختار هم واورېدو د دوی د شعرونو د بم خوندونه اغوستې وي داسې بنډارونه را جوړول یقینا په ژوند کې ډېر ضروري وي ځکه چې سړی ژوند ته تازه کړي په دغې هیله باندې د ملکنډ د دنګو غرونو نه را روان شوم او بنیر ته راغلم دلته دغه ناستې را جوړ کړو بلا خوند یې وکړو د شپې دغه ساعتونه دي چې دغه ملګري د یو بل نه په مخه ښه اخلي زه هم کوشش کوم چې شپه ده ناوخته هم دی خو بیا هم خپل کور ته تګ ضروري ګڼم روانېږم همیشه به دغه کوم چې چېرته هم ځم په دغې لارو باندې به ویډیو را جوړوم د شاعرانو ملګرو سره به ناستې را جوړوم او د دغې غرونو په سرونو باندې به تودې تودې ټپې لکه د منیر کوو نو زما تل په دعاګانو کې یاد یې خو چې هر ځای د خپل ځان د خپل چاپېرچل ډېر خیال ساتئ الله مو ښاد ساته آباد ساته د لوی الله په امان دا د تواما نیازه که دغه یو وخت چې خبرې مې خوږې وه او دغه د تواما زما د خوږ زړګي قصه ورته د سره وکړه او ټولې خبرې دې په ما باندې خوږې لګېدې زه ته چې را په ځمکه باندې خپې لګېدې هغه دی که نه دا ما هم دې اورېدل حالات بدلېږي خو په مونږ ورځې ښې رانهدې ګوره چې زه کوم ما به هغه دې ریکارډ کړی دی نور څه وایم نیازه که یاد مې نشته دقه شان شعرونه خو دقه هو نه صدا خو یو شعر دی نو دته به داسې شعر وایي چې چاته دې ویلی نه وي د ژوند د تیرولو څه اسباب چا سره نو شوی دی بیا ځای چې پاسو نیازه که